مخفي صاحب هغه تلوسه چې د هغه ارمان هغې باندې ما د پښتون وطن ترانه لیکلې ده، تاسو ته اورم. رنګارنګ ګلونه خاندي د وطن د پټکي ول کې، رنګارنګ ګلونه خاندي د وطن د پټکي ول کې، د ښایست پرلي سمسور دي د دې خاورې په اوربل کې، او د وطن د لارو دوړه لکه ستوري په اسمان کې، بره وخیږي ځلیږي په کوڅه د کهکشان کې. نو ای وطنه چې تر څو دې د سیالۍ ښکته جنډه ده، په کراره به کښېنلم دا مې تا سره واده ده. د دې خاورې نه قربان شاه خزانې د سرو سپینو، چې مدام ترېنه ټوکېږي تودم وینه د مینو، او د رنګونو لولکو ته کائنات په نندارې شي، د شړشمو په پټو کې لوپټې چې راخورې شي، او د ګودر مازیګرې دی یا که ټکنه غرمه ده، د وطن د رنګارنګو موسمونو هنداره ده. او دا یو تاریخي هغه ته اشاره چې احمد شاه بابا ویله، د ډیلي ته خلاصه شی دی د دې دنګو غرونو وړاندې، د ډیلي ته خلاصه شی دی د دې دنګو غرونو وړاندې، د کوثر سترګې ړندې شي د رڼو سیندونو وړاندې، او چې نشیب او فراز پټ شي د دې خاورې په سبزه کې، چې نشیب او فراز پټ شي د دې خاورې په سبزه کې، لکه ناوې چې ودوي ستوري ستا خپل لوپټه کې. او اباسین دی که کابل دی ستا منګوله پې ښایسته ده، په تلي کې د وطنه د قسمت کرښه اوږده ده. اباسین دی که کابل دی ستا منګوله پې ښایسته ده، په تلي کې د وطنه د قسمت کرښه اوږده ده. او د زرګونو کالو راسې په دې خاوره کې پراته دي، د زرګونو کالو راسې په دې خاوره کې پراته دي، که د لر دي که د بر دي یوه ګرګه پښتانه دي، او یو مرکز باندې غونډېږي د مرام په لور روان دي، د لښکرو دوړ خیږي ترنه مخکې اتلان دي. او ښکلې روزي د جانان دي، ښکلې روزي د جانان دي، که بولان که تاتره ده، هره تړه دلته ګورو د پښتو په تول درنه ده. او د تاریخ دي راته سترګې پښتنې جذبې ویښېږي، د تاریخ دي راته سترګې پښتنې جذبې ویښېږي، د ماضي په مزار باندې شمع هغسې بلیږي، او د صدو چغې سورې مې چې لړزیږي په وښکي کې، د صدو چغې سورې مې چې لړزیږي په وښکي کې، د غنمو وږې بیا به وټومبمه په پټکي کې. دا د احمد شاه بابا هغه ته اشاره ده چې د مشرۍ دپاره په شیر سرخ کې جرګې کې دي 9 ورځې وشوې، او بیا یو ملنګ راووته پیر صابر شاه، او هغه د خوا کې پټي نه د غنمو دغه راوشکو، او د بابا په پټکي کې واچوي ته د پښتنو باچا یې. دا هغې ته اشاره ده. د ماضي په مزار باندې شمع هغسې بلیږي، د صدو چغې سورې مې چې لړزیږي په وښکي کې، د غنمو وږې بیا به وټومبمه په پټکي کې، او خپل وجود راټولومه بیا راغوښتې مې جرګه ده، لر او بر یو ځای کومه کشاله راته پرته ده. دا د لویه خدایه د بیټ نیکه مناجات ته اشاره ده. لویه خدایه لویه خدایه د نیکه مناجات اورم، لویه خدایه لویه خدایه د نیکه مناجات اورم، اور کورګې مې جوړ کې ربا دغه ټکي پسې لولم، یو ځل بیا وینم قبلیږي د مودو چې التجا وه، د کسې د غره لمن کې چې نیکه کړې دعا وه، او دا وګړي چې ډېرېږي دا د بیټ نیکه توښه ده، یو ځل بیا به بالا دست شي دا خبره مې پخه ده. او د دې نوې صدۍ غېږ کې ارمانونه مې زلمي شول، د دې نوې صدۍ غېږ کې ارمانونه مې زلمي شول، د یو ګل زیرې مې واورېد په خندا ورته سپرلي شول، د اعجاز په چاپېریال کې خوشحالي ده او ګډا ده، باچا خان چې یادوله دا هم هغه مدعا ده، او ای وطنه ګل وطنه خیر دې اوس مې جون نه چھوڑ کا،
اے وطنه ګل وطنه خیر دې اوس مې جون نه جوړ کا خپله غېږه کې مې واخله خو یو څه دې راله جوړ کړه